اوه په دې تور رنگ کې والله ډېره مزه ده دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي په دې تور رنگ کې والله څومره مزه ده دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي یا رنگ یې د تور خو مزیدار دی هر څوک اته ګدا دیدار دی هر څوک اته ګدا دیدار دی او د انور خط طرف دیوال کې دروازه ده دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي او په دې تور رنگ کې والله ډېره مزه ده دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي یا پکې ناوت د رحمت یو منگا څومره خوش قسمت یو منگا څومره خوش قسمت او خطویم شریف کې دا میزاب رحمت ناودا دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي او په دې تور رنگ کې والله ډېره مزه ده دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي یا دلا اله پرې لیکلی د هرې خوا نه ښکاري ښکلی د هرې خوا نه ښکاري ښکلی او په تور غلاف کې د ښکلا یو نمونه ده دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي او په دې تور رنگ کې والله ډېره مزه ده دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي یا حجر اسود سره د شورا لګولې هر سړی دې زورا لګولې هر سړی دې زورا اے سمرا په سخت دا سود یا وابو صدا دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي او په دې تور رنگ کې والله ډېره مزه ده دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي دا مخامخ کعبه ده حاجیان ترېنه تاوېږي یا توپ ګار ناست ورته نږدې دی دا وخت یې څومره دا مزیدې دا وخت یې څومره دا مزیدې الله ورکړې ورلا ښکلې موقع ده
تا مخامخ کعبه تا حاجیان ترینا تاویگی تا مخامخ کعبه تا حاجیان ترینا تاویگی او پا دی تور رنکی والا دیرا مازه تا تا مخامخ کعبه تا حاجیان ترینا تاویگی تا مخامخ کعبه تا حاجیان ترینا تاویگی.